طالبانو اخر هم د ملت په زړونو مالګې ودړولې. داسې کارونو ته یې مخه کړه چې نه اسلام مني او نه کفر مني او نه هم انسانیت مني. دا چې څه یې کړي دي که ویډیو تر اخره وګورئ نو خبر به شئ او په اخره کې مو خپل نظر هم شریک کړئ. موږ په جمهوریت کې هم د هغه چا مخالفت کړی دی چې د کوم کار وړ به نه و ورته سپارل کېده به. زموږ ټولې ویډیوګانې لا هم زموږ په یوټیوب چینل کې شته دی، تاسو کولی شئ وګورئ. خو هغه وخت کې هم یو څه کسان پیدا کېدل چې د داسې کارونو ملاتړ وکړي. خو اوس له یوه مخکې ټول طالب پلوه کسان د هرې غلطې کړنې دفاع کوي او ځان ته معیار تیر حکومت ټاکي. یعنی تیر حکومت هم داسې کول نو موږ هم باید داسې وکړو. خبره دا ده چې تیر حکومت کې هم سیاسي پوسټونو باندې غیر مسلکي خلک ګمارل کېدل چې هغه کې به هم بعضې مسلکي و، خو اوس په سیاسي پوسټونو سلسله د طالبانو کسان دي. خلک ورسره دومره مشکل نه لري، خو په ادارو کې او تخنیکي برخو کې تیر حکومت کې تر 90% مسلکي خلک ټاکل کېدل. اوس تازه د مالیې وزارت په لسګونه عایداتي بستونو کې د طالبانو له لورې د یو شمېر ملایانو او غیر مسلکي یا نالوستو کسانو ګمارل کېده په خواله رسنیو کې په پراخه کچه د افغانانو له توندو غبرګونونو سره مخامخ شوې ده. په ټولنیزو رسنیو کې د طالبانو د مالیې وزارت اړوند په اقیني بندر کې د شاوخوا 80 تنو د ګمارلو خپاره شوي اسناد څرګندوي چې د دوی له منځه ایله څو تنه د لیسانس تر کچې زده کړې لري. د نورو ډېرو ګمارل شویو کسانو په شهرت کې راغلي چې یا ملایان دي یا مفتیان دي یا د 12م 14م او 15م ټولګي فارغان دي. په دې ګمارونو کې د ځینو کسانو تعلیمي سویه کې د مجاهد اصطلاح کارول شوې ده. د ځینو ګمارل شویو کسانو بستونو ته بیا د مولوي صاحب ملګری لیکل شوی چې دا د افغانستان په اداري تشکیلاتو کې د طالبانو له لورې یو نوی ایجاد شوی بست ګڼل شوی دی. په ځینو نورو رسنیز شویو اسنادو کې لیدل کېږي چې طالبانو د مالی وزارت په اړوندو بستونو کې خپلو ګمارل شویو کسانو ته په پراخه کچه امتیازي معاشونه ټاکلي دي. د دوی پر ډیرو مقرریو نیوکې موجودې وي، خو په عایداتي ادارو کې د طالبانو دومره تمرکز د فساد په اړه ادعاوې زیاتې کړي. طالبانو د جمهوري نظام په نسبت خپله یوه لویه ښېګڼه دا ګڼي چې ګواکې لیکي له فساده پاکې دي. د طالبانو له لورې د نږدې ټولو ادارو څخه د مسلکي کادرونو ځوابول او پر ځای د ملایانو او جنګیالیو ګمارل د افغانستان د اداري چوکاټ د پاشلتیا اندېښنې هم رامنځته کړي دي. درنو لیدونکو ډېره مننه چې ویډیو مو لیدله. د لا ډېرو ویډیوګانو لپاره چینل در سره سبسکرایب کړئ. د طالبانو د دغه ډول ګمارونو په اړه تاسو هم خپل نظریات او طالبانو ته خپلې خبرې په کومنټ کې ولیکئ. تر بیا او بلې ویډیو د خدای په امان ښه وخت.